بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو زه سهاګ بیا هم ستاسو په چوپړ کې مده اډوبي فوټوشاپ یو نوی لوست سره لکه څنګه چې موږ په تیرو لوستونو کې دا ولوستل چې څنګه یو شی سلیک کولی شو دا موف ټول او دا میجیک سلیکشن ټول بازو سلیکتونو باندې موږ کار وکړو نو په دې لوست کې زه غواړم چې مستقیما راشم او په شیپونو او پین ټول باندې یو سرانا واچوم تاسو ته ګرانو سنو دا ډیر پیاوړی توکي دي چې د ګرافیک ډیزاینینګ لپاره کارول کیږي نو د دغه دوه توکو په واسطه موږ کولی شو ډیر ښایسته ښایسته شیپونه لوګوګانې ډیزاینونه او هر څه چې موږ زړه غواړي د پین ټول په واسطه او هم چنان په همدې توګه ده د شیپ شیپ توکو په واسطه جوړولی شو نو ګران دوستانو څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ ما یو څه د سیمپل په توګه یو څه شیپونه تاسو ته جوړ کړي ګران دوستانو چې دا به موږ یو بیا له سره جوړ کړو ګران دوستانو چې څنګه کولی شو موږ داسې شیپونه جوړ کو نو ټول نه د مخ ګران دوستانو راځم یو سره رڼا شوم په دې شیپونو باندې لکه څنګه چې تاسو په د ټولز بار یعنی د توکو پټه چورتوي په دې کې من کول پلان دی کرا شنو دا ریکټینګل ټول او کپ دې درې کونجا بټنې باندې موږ کلیک کوو نو دلته موږ ته پوره مینو واده شي چې دینه موږ ډوله ډول شیپونه جوړولی شو ګران دوستانو لکه دا ریکټنګولر هغه دی ټول دی راونډډ ریکټنګل ټول دی الپس ټول دی پالیګون ټول دی لاین ټول دی او کسټم شیپ ټول چې د دې په مرسته موږ کولی شو د خپل ګرافیکونه جوړ کړو ګران دوستانو نو په سر کې ګوري چې ریکټنګل ټول دی دا څه وظیفه لري که په ده باندې زه کلیک وکړم نو همدا ماته موږ یو توکی یا یو شیپ په څو رقمو کولی شو ګران دوستانو چې جوړ کړو زه په دې شکل د ماوس چپه بټنه دا مې کلکه نیولې ده نو دا چې څنګه ما زړه وي هماسې شیپ زه جوړولی شم او که شفت ورته ونیسم ګران دوستانو دا به یو مستطیل رسم کوم زه په دې شکل او که شفت پرېږدم نو هر خوا مې چې زړه وي زه دا شیپ جوړولی شم په دې شکل ګران دوستانو او داسې شیپ یا داسې شیپ او یا هم پوره که شفت ورسره ونیسم نو څه کیږي پوره څلور کونجه شیپ ماته تیاروي چې د دې موف ټول په واسطه په مرسته زه دا کولی شم ښکته پورته ویسم زه له سره ړنګومه ګران دوستانو دا شیپونه په دې شکل دا و زموږ د ریکټنګل ټول وظیفه راونډډ ریکټنګل ټول څه شي ګران دوستانو راونډډ ریکټنګل ټول وظیفه دا ده چې ګران دوستانو دا کوم کنجونه چې دي دا موږ ته داسې ګول راولي که موږ پراپرټي بار ته لاړ شو په پراپرټي بار کې هم موږ د دې شیپونو په بیا جوړولو کې موږ سره مرسته کوي لکه که زه دلته شیپ دا شیپ زه سلیکټ کړم په دې ډول او شیپ مې سلیکټ کړ د ځای نه زه د خپل شیپ رنګ جوړولی شم په دې شکل هر رنګ مې چې خوښ وي رنګ یې بدلولی شم په دې سټروک پینل کې دا کوم زموږ د شیپ شاوخوا ته چې کوم رنګ تاسو ګورئ یا سټروک یا یو کمربند دې ته سټروک ویل کیږي دې ځای کې زه د ده رنګ جوړولی شم
مثلا مای رنگ شین واغسته په دا دریم هغه کې زه د خپل دا د ستروک پلانواله جوړولای شم چې زما ستروک څومره پلان وي په دې شکل ګران دوستانو تاسو کتلای شئ چې مونږ خپل د خوښې ستروک ورکولای شو او دلته هم دا ستروکز مونږه مستقیما لاین وي یا داسې ډاټونه وي او یا هم په دې شکل وي. نو په دې درس کې زه دومره عمیق نه ځم ګران دوستانو ځکه دا یو لومړنی درس ده، یو بیسیک درس دی او دې ځای کې مونږ خپل دی شیپ سایز او اندازه برابرولو شو که زه وایم چې دا 200 په 222 او دلته هم 1500 یو سی. نو په دې شکل زما شیپ به په دې شکل ښکاري. نو بیرته ګران دوستانو راتمه نو دا هم راونډډ ریکټینګل شو. دا مې ډیلیټ کړه ګران دوستانو. راځو لاندې الیپس ټول. الیپس ټول هم په همدې توګه کار کوي که ده ور سره شفت ونیسمه نو دا به یو مکمله دایره جوړه شي او که شفت پرېږدمه نو ګران دوستانو مونږ هر شکل دته ورکولی شو، بیضوي شکل او داسې هر شکل چې مونږ زړه وي مونږ دې ته ورکولی شو. دا هم ډیلیټ کوم ګران دوستانو او ورپسې مونږ راځو پالیګون ټول دی چې پالیګون ټول څه کوي. پالیګون ټول دلته ګران دوستانو ګوري چې یو ستوری غوندې رسم شو او که زه د ځای نه د ده سایډونه زیات کړم شپږ کړمه نو دا به د ده شکل به تغییر شي. راځو کنترول زی دلته اوس دته د اته لیکمه چې دا دې اته سایډونه ولري. نو اوس چې زه کوم یو شیپ جوړومه د هغه سایډونه به څه شی وي اته وي. نو په دې شکل مونږ دا زیاتولی او کمولی هم شو په دې شکل. او بل مهم شی که زه غواړم چې یو ریکټنګل جوړ کړم ریکټنګل ما راوړه او ځکه په دا خپل ورک سپیس کې ډبل کلیک وکړم نو ډبل کلیک به ما ته یو بله کړکۍ را پرانیزي. په دې کړکۍ کې زه د خپل خوښې شیپ جوړولی شم که زه وغواړم ما ته سایز معلومي. مثلا زه غواړم چې 300 پکسله په 400 پکسله کې یو شیپ ما ته پکار ده. دلته یې لیکمه اوکې او په هماغه اندازه شیپ ما ته څه شو جوړ شو په دې شکل. نو دا و طریقې ګران دوستانو چې مونږه څنګه کولی شو چې شیپونه جوړ کړو او د دې شیپو په مرسته او آخر کې دا لاین ټول دی چې دا یو مستقیما لاین مونږ ته جوړوي په دې شکل. او که د سره شفت ونیسم نو دا به ماته یو مستقیما لاین راته جوړ کړي ګران دوستانو. او په آخر کې مونږ لرو کسټم شیپس. که زه کسټم شیپ ته لاړ شم نو په دې پراپرټي بار کې دلته به ماته جوړ شوي شیپونه وي لکه کوم چې راځي د فوټوشاپ سره دا شیپونه تیار شیپونه دنه هم مونږ په خپل کارونو کې ګټه اخیستلی شو. د مثال په توګه که ماته دا شیپ پکار دی دلته ډبل کلیک کومه په ده اندازه کې ماته دا بخښنه غواړم ډبل کلیک زه ورته یم په 200 یا شل په دې اندازه کې ماته دا شیپ جوړ کا
نو دا د دوستانو دا شیپ مونږ ته دا یو تیار شیپ و چې مونږ په خپل پروژیکټ کې نه کار اخیستلی شو. ګرانو دوستانو دا هم زه ډیلیټوم، دا هم نو دوستانو خدای دې وکړي چې دا تر دې ځایه پورې تاسو په دې شیپونو باندې پوه شوي اوسئ چې دا شیپونه څه کار کوي. نو په دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ او د خپل خوښې شیپونه جوړ کړئ، دایرې او داسې نور شیان. نو په راتلونکي درس کې به موږ پوه شو او په دې شیپونو باندې موږ کار وکړو چې دا شیپونه موږ څنګه جوړولی شو. نو د اوس دپاره همدومره بس، هیله کوم چې راتلونکی درس هم وګورئ او زما د یوټیوب چینل سحاق اکیډمي سبسکرایب کړئ، زما درسونه خوښ کړئ او د نورو ته د رسولو دپاره ما سره مرسته وکړئ. نو نور مو په خدای سپارم، په مخه مو ګلونه.